بسم الله الرحمن الرحیم. دا د 18مې سورې دویم درس دی او د الانبیاء سورت چې 21مه سوره ده، 21م آیت نه تر 46 آیت ورسره همچنان ولولئ، ترجمې سره چې بهتره په معنا پوه شئ او دا کلمات چې دي دا حفظ کئ، زده یې کئ چې آینده کې لوستلو کې تاسو ته ترجمه اسانه وي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ینشرون راپورته کوي، مکرمون عزتمن کړي شوي، رتقا بند، ففتقناهما نو جلا کړل موږ دواړه، فجاجا پراخي، فی فلک یسبحون په مدار کې لامبو وهي، فتبهتهم نو حیران بکړي هغوی، من یکلؤکم څوک دی چې ژغوري تاسې، نفحتن یو پوکې. نو که غواړئ چې دا درسونه تاسو تعقیب کړئ په انټرنیټ کې او زده یې کړئ، نو طریقه تاسو ته ښیم چې څه رقم کولی شئ چې غونډ درسونه تاسو د اول نه اخره پورې تعقیب کړئ. د ټولو نه مخکې باید اول یوټیوب خلاص کړئ، که موبایلي، ټابلیټي یا کمپیوټري. دغسې تاسو ته به دغسې سرچ بار د یوټیوب ظاهر شي، نو دې ځای کې به تاسو دغه قسمت کې ولیکئ چې 2 ټي وي، فاصله به ورکئ ټي وي، نو بیا به سرچ کړئ. 2 ټي وي چې ولیکل سرچ نه بعد دغه تاسو ګورئ، زه به تاسو ته رقم دا به تاسو سلیکټ کړئ، دا به تاسو اوکې کړئ. صحیح ده، دا هم چې اوکې که 2 ټي وي چینل تاسو ته خلاص شو. نو مهمترین بخش چې دی دغه دی سبسکرایب. د سبسکرایب بټن له فشار ورکئ چې سبسکرایب شي. دغه سبسکرایب دا اوس سبسکرایب شو. بعد د دې نه چې دا سبسکرایب هم که، نو دا ډېر مهم ځکه دی سبسکرایب چې تاسو ته به همیشه د دې معلومات راځي، کومه ویډیو چې د درس باره کې راځي نو تاسو ته حتما معلومات راځي چې نوې ویډیو راغلې، تاسو کولی شئ خپل درسونه تعقیب کړئ. نو دې نه بعد به موږ پلی لیست سلیکټ کړو. پلی لیست هم چې انتخاب کړئ کې غونډ درسونه دي. پلی لیستونو کې غونډې سپارې شته، مثلا 14مه سپاره شوه، 15مه شوه، 14مه شوه، هره سپاره مثلا اول پورې 4مه سپاره شوه، دا د اول جز اوله سپاره. نو په طور مثال مثلا 11مه سپاره به زه انتخاب کړم. اوس دې کې چې دي دا درسونه دي، مثلا هر درس چې تاسو پکاري، مثلا دویم درس دی، مثال دا دویم درس دی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. دا د 11مه سپاره دویم درس دی او د سورۃ التوبه چې 9. نو دا طریقه ده چې تاسو کولی شئ چې په اسانه طریقې سره دا درسونه پیدا کړئ او ادامه ورته ورکړئ.